الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته أجمعين جراندوستانو رحمة رمضان ترانسميشن د پښمنی په دغه برخه کې ستاسو په جناب کې هر کلی وایو ستړي مشي وایو رب ذوالجلال خالقی کائنات زموږ استاسو د همیشه د پاره لیدل او ردل په خپل برګه کې قبول و مقبول و فرمای او رب ذوالجلال خالق کائنات زموږ استاسو د دین اسلام انوار برکات تجلیات همیشه د پاره نصیب و فرمای دوستانو څنګه تاسو ته معلومه ده چې زموږ د پښمنی په خبرونه کې موږ سره میلمانه هم موجود وي یا علما کرام وي یا ناتخوانان وي زه موږ سره نن په دغه برخه د پښمنی کې ناتخوان مشهور د کے پی کے مشهور ناتخوان حافظ نادر شاه نقشبندی صاحب تشریف فرما دی چې هغوی به موږ سره د پروګرام په اولنو برخو کې د کلام او د نعت په صورت کې خپل حاضری لګی او تیر په تیره موږ سره یو بل ناتخوان هم موجود دی چې د عمر نه کم دی خو ماشاءالله خپل ناتخوان هم دی او شاعر هم دی جناب محمد الیاس قادری صاحب چې موږ سره د پروګرام په اخیری برخه کې انشاءالله العزیز ګډون کوي هغوی سره به هم خبرې اترې کوو او ورسره هغوی به خپل کلامونه هم پیش کوي دوستانو موږ به راځو د خپل ځانګړې موضوع باندې چونکې زمونږ د دغې خپرونې د پاره خلک ډېر زیات د تندې په حالت کې ناست وي چې نن به څه داسې خبرې کیږي چې په دې بابرکته میاشت کې هغې باندې موږ عمل وکړو او بیا موږ د خپل لوی رب رضا او لوی رضا زمونږ نصیبه باندې شي دوستانو زما اکثر د پیغامات څنګه تاسو رمضان نه علاوه پروګرامونو کې اوري زما ډیر زیاته زورنه د مونز دا د سره سره په هغه سیزونو باندې ډیر زیاته زورنه ده او زما خواهش دا وی زما کوشش دا وی چې مونږ هغه عبادت او د اسلام هغه اړخ هم اپناو کو چې هغه ته مونږ لا د عبادت په نظر باندې نه دی کتلی او یا مونږه هغه کارونه چې کم کارونه مونږ نه لګیا دي کیږي روان دي خو لیکن هغه کارونه مونږه د عبادتو په لیست کې لا شمار کړیم نه دي او نه مونږه لا عبادتو په نیت باندې هغه کوو او نه مونږه ورته اراده وي خو که چېرته رانه وشي نو هغه هم د ثواب په نیت باندې نه کوو د عبادت په نیت باندې نه کوو نو زه وایم چې د دین اسلام هغه اړخ د دین اسلام هغه تصویر او هغه صفحه چې کومه صفحه موږ نه ډېره وختي پاتې ده او تقریبا هغه صفحه په زړېدو باندې ده په مخلې کېدو باندې ده هغه صفحات زه وایم چې په بعضې خپرونو کې تاسو ته زه دوباره تازه کړم او نوی کړم دوستانو نن موږ موضوع ده د بل مسلمان په یو کار باندې خوشحالول دا د عظیمو عباداتو نه یو عظیم عبادت دی دوستانو مونز او داس او روژانیسو پښمنۍ کوو رو جماعت یې کوو که جرم خلکو له ورکوو صدقات زکات وغیره مونږ ډېر کارون ته الحمدلله اچوو او کوشش کوو چې مونږ نه الله پاک راضي شي خو دوستانو دا هم یاد ساتئ چې د بل مسلمان زړه خوشحالول دا د عظیمو عباداتو نه عظیم تر عبادت دی مونږ صدقې له څومره ډېر زیات د عبادت په نظر باندې ورته ګورو مونږ وایو چې چا صدقه وکړه یا چا نوافل وکړل او ماشاءالله د ماخوستن نه بعد تراو نه بعد خلک تلاوت کوي د سارمز نه بعد خلک تلاوت کوي تلاوت ته مونږ څومره درانه ګورو او څومره الحمدلله مونږ اهتمام سره تلاوت کوو خو دوستانو یاد ساتئ د نفلی عباداتو کې په نفلی عباداتو کې چې کوم عبادات نفل دي په نفلی تمام تر عباداتو کې د ټول نه عظیم عبادت دا د بل مسلمان زړه خوشحالول دي هغه زړه خوشحالول په څه باندې راځي هغه بیا دستا طریقې کار دی چې بل مسلمان ته په څه باندې خوشحالول غواړي کاغذ ته په خو اخلاقو باندې د هغه زړه ګټل غواړي کاغذ سره تا کمې زیاتې کړې هغه نه معافي غواړي په دې باندې د هغه زړه ګټلو خوشحالول غواړي کچري هغه تنگ دست دی هغه ته به پیسه او پراشن باندې خوشحالول غواړي کاغه څه غمگین ناست دی او ته ورسره ګپ شپ شروع کړي د هغه هغه مرجاوی مخ ته په ګپ شپ باندې په خوږو خوږو خبرو باندې واپس په خندا باندې راوستل غواړي هغه ستا
طریقہ کار دے خو مطلق یو بل مسلمان خوشحال اول زد حدیث پہ حوالہ باندھے خبر آ رس کو غاڑم چھ جملہ تمام نفافل آ چکم دی عبادات نفلی عبادات تی کاغذ نفل منز دے کاغذ نفل صدقہ دا کاغذ چکم زمون قرآن کریم تلاوت تے کا جملہ ذکر اسکار دی کا جملہ سمر تاسو فرست یو شروع کے او دا نوافلو شمار شروع کے نو ٹول نوافلو کے دا ٹول عظیم تر عبادت دا دے چھ اغا زڑ خوشحال کے چکم زڑتا رب ذوالجلال خپل کور ویلی دی بلکہ تشبیہ علماء کرامو د زړه په عرش سره کړی دا چې دا انسان زړه چې دی دا په حقیقت کې د رب ذوالجلال د عرش مثل لري هغه زړه خوشاله ول چې خدای پاک ورته خپل کور ویلی خدای پاک ورته خپل د عرش مثل ویلی دی هغه زړه خوشاله ول هغه د خپل مور او پلار شي هغه د خپل خور او ورور شي هغه زړه خوشحاله ول د خپل بابی د وراندراز شي هغه زړه خوشحاله ول د خپل کشر خور او د مشر خور شي هغه زړه خوشحاله ول د چاچا او د چاچی شي هغه زړه خوشحاله ول د ماما او د مامی شي هغه زړه خوشحاله ول د چم او د گاون د نارینه او د زنانه شي کل عالم کې چې چرته مسلمان دی او د چا زړه خوشحاله په تمام نفلی عبادتو کې ټولنا افضل ترین عبادت دا دی چې د چا په مخ باندې د خفګان اثراتو تا ور سره داسې یو څه عمل وکړو چې هغه خفګان د خوشحالۍ باندې بدل کو یاد ساتل ستا وګټله راځئ د کم حدیث مبارک حواله ما تاسو ته وړاندې کا هغه حدیث مبارک منعن تاسو ته د تبرانی په حواله باندې عرض کول غواړم سیدنا حضرت سیدنا عبدالله ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرمی عن ابن عباس ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان احب الاعمال الی اللہ بے شک اللہ پاک تا محبوب او افضل ترین عبادت بعد الفرائض دا فرائض و نباد فرائض و نباد دا نوافل و مرتبوی نو دا فرائض و نباد پا نوافلو کی دا ٹوننا اللہ پاک تا محبوب ترین عمل سشد ادخال السرور علی مسلمن بل مسلمان خوشالول نفلی عباداتو کی افضل ترین عبادت تے یعنی بل مسلمان دستا خوشالا کو اگا پا ہر سا باندیوی تا پنن و رس باندی دا قسم ہم کولے شے چې ما یو داسې عمل کړی دی چې د الله پاک په جناب کې مقبول او منظور او محبوب عمل دی په دې باندې قسم هم خوړی شي نو غرض مدا دوستانو چې ډیر عبادت چې موږ د عبادتو په لیست کې او په عبادتو په زمره کې راولو نو د هغې عبادتو کې دا عبادت هم ضرور راولی چې څوک در نه خفه دی یا خوشحاله کوي یا څوک در نه خفه نه دی تا نه څه خفګان څه ګیله مانه نشته خو هغه زړه خوشحاله ول هم دا په حقیقت کې رب خوشحاله ول دی تاسو یقین وکړئ د هر چا یو خپل ذوق وي د هر چا یو خپل سوچ او فکر وي عبادتو کې د هر چا یو خپل چوائس وي خو زه په خپل ذاتی طور باندې چې کم په دیسیز کې زه ښه فیل کوم زړه قرار او سکون فیل کوم چې زه بل مسلمان چرته خوشحاله کم او ما له الله پاک دا توفیق راکړي چې د ما د وجه نه څوک خوشحاله شي که هغه په ملاقات وي که هغه په میسج په جواب وي که هغه د کال په ذریعه خبرې وي یا د هغه سره په ښه او په نرمه گفتگو وي یا نور خدای پاک څه توفیق او وس راکړي د بل مسلمان چې کله خوشحاله شي کله نه کله ډېر د دوکه او د درد والا داستانونه زه واورم او هغه له تسلي ورکړم هغه واپس هغه اوښ کې واپس صفا کړي او واپس هغه ژړا کې په خندا شي بد دا چې کم خوشحالي ده دا د انسان د آرام او د قرار دپاره دوستانو کافی ده نو دوستانو ما مقصد په دغه خبره باندې د بار بار د زورنې مقصد مو دوستانو همدا ده چې موږ له پکار دي چې موږ د جمله عبادتو سره سره موږ عبادت دا هم موږ تلاش کو چې بل مسلمان خوشحاله کو بل مسلمان څوک دی ټول نه زیات حقدار د خوشحاله مور ده پلار دی رور دی خور ده او دارنګه چې ورځې پسې د وینې رشتې چې کله ته شمارې نو ټول نه اول حقدار د خوشحاله دا د وینې رشته ده بیا چم گاوند دی او ورځه چې هر څوک وینې ګورې او د ستا د وجې نه خوشحالیږي او زه په دعوې سره دا خبره کولی شم بیا به ناد طرف ته لاړ شو په دعوې سره
زه دا خبره کولی شم چې څوک بل څه خوشحالول غواړي دا بنده به نه الله پاک په دنیا کې خفه کی نه به په قبر کې خفه کی او نه دا انسان په آخرت کې خفه کېدی شي چې کم انسان په ژوند کې اکثر حصہ دا عمل پروتو چې د بل مسلمان خوشحال کړي تاسو یقین وکړئ په دې باندې په ګرنټۍ باندې دا خبره کولی شم بل خوشحاله وا کستا په ژوند کې چرته خفګان ولیدو بغیر د امتحاناتو بغیر د رب ذوالجلال د حکمتونو نه زه جرمانه ادا کېدو ته تیار یم که چېرې څوک په صحیح معنا کې داسې څوک ادا کړي چې بل خوشحاله کړي د بل زړه ته سکون او قرار ورکړي د بل مسلمان په خوله باندې خندا راولي یقینو که دغه انسان ګټلی ده او زه به بیا انشاءالله د روایتو په تناظر کې د خپلې دعوې او د خپلې ګرنټۍ څه خبرې عرض کول غواړم خو لیکن مونږ سره چونکې حافظ نادر شاه نقشبندي صاحب چې ډېر د لرې نه تشریف اوري فرمایلې ده راځئ د هغوی نه یو کلام اورو بیا به راځو مونږ به خپلې خبرې اترې کوو مزید په دغې خپلې موضوع باندې به تاسو سره خپل احادیث مبارکه شریکول غواړم حافظ نادر شاه صاحب ته خواست کوو چې هغوی نا شریف وړاندې کړي صلی علی نبی زیبا دل بر زما دے زیبا دل بر زما دے دا فراق پدر دو غما کے زڑ پر ہر زما دے مدینے منورے کے چزیبا دل بر زما دے چزیبا دل بر زما دے چید کل عالم خوبانا دید دریا خادمانا دید دریا خادمانا چید کل عالم خوبانا یہ درد خادمانا یہ درد خادمانا داغی دل بر لہی جارا داغی دل بر ہجرانا خخ پزڑ خنجر زما دے مدینی منوری کی چزیبا دل بر زما دے چزیبا دل بر زما دے دا فراق پدر تو غما کی زڑ پر ہر زما دے مدینے منوری کے چزیبا دل بر زما دے د وصال پا گلستان کے چی گل نا ٹول ولما چی گل نا ٹول ولما د وصال پا گلستان کے چی گل نا ٹول ولما چی گل نا ٹول ولما زخم شوے ہا غواختے زخم شوے ہا غواختے پاز گوج گر زما دے مدینے منوری کے چزیبا دل بر زما دے
چه زیبا دل بر زمان دے ده جران پکٹارو چه اندرون زلپ زخمی شم اندرون زلپ زخمی شما زکا آہو سوز لدر دا پشامو سحر زمادے مدینی منووری کے چیزے بادل بر زمادے چیزے بادل بر زمادے دفرا پدر دو غما کی زڑ پر ہر زمادے مدینی منووری کے چیزے بادل بر زمادے کزرے دکائنا تا میشی پر میشی ہر نفس روحونا میشی ہر نفس روحونا کزرے دکائنا تا میشی ہر نفس روحونا میشی ہر نفس روحونا درد یار کی بے لگے کڑما درد یار کی بے لگے کڑما عاشقی ہنر زمادے مدینی منووری کے چیزے بادل بر زمادے چیزے بادل بر زمادے دم حبوب دیدن دا پارا زم حشر تا خوش آلے گم زم حشر تا خوش آلے گم دم حبوب دیدن دا پارا زم حشر تا خوش آلے گم زم حشر تا خوش آلے گم چھ دل بر پکیل دیشی چھ دل بر پکیل دیشی دا محشر اختر زمادے مدینی منووری کے چیزے بادل بر زمادے چیزے بادل بر زمادے دا فراق پدر دو غما کی زڑ پر ہر زمادے مدینی منووری کے چیزے بادل بر زمادے چیزے بادل بر زمادے ہزار ہزار خورشید آئے یا پاک محمد مصطفیٰ دا محمد امین محبوب دے محمد امین محبوب دے پاک محمد مصطفیٰ دا محمد امین محبوب دے محمد امین محبوب دے پا مولا می دے قسماوی پا مولا می دے قسماوی دا صحیح خبر زمادے مدینی منووری کے چیزے بادل بر زمادے چیزے بادل بر زمادے دا فراق پدر دو غما کی دا فراق پدر دو غما کی زڑ پر ہر زمادے
مدینے منورے کے چزیبا دل بر زما دے چزیبا دل بر زما دے مدینے منورے کے چزیبا دل بر زما دے. جی وا سبحان اللہ سبحان اللہ. دا ٹول دا نعت شریف چې کم راخکن کے جملہ او شعر د حاجی محمد امین صاحب رحمۃ اللہ علیہ چې ز محشر تا زک خوشالے گم دا قیامت ورځی تا قیامت ورځی تا خو خلق گبراوی گی خو محمد امین رحمۃ اللہ علیہ فرمائی چې محشر تا زک خوشالے گم چې محشر کے با د حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک دیدار نصیب کی گی. سبحان اللہ. دا ہر یو شاعر یو خپل ذوق یو خپل اینگل باندھے دا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مبارک پر دربار پر انوار کے دا مین محبت اظہار کی. دوستان ان شاء اللہ زمونگا خپل موضوع چې بل مسلمان خوشحال ول دا د عظیم تر عبادات و نا یو عظیم تر عبادت تے پدی باندھے بخبر ترے کو وڑے دمے طرف تزو واپس دوبارہ رازو چرت مزے مغسرو سے. دوستانو یو ځل بیا هرکلی او ستړي مشي وایو. دوستانو زما چې کوم د خپرونې زما چې کوم مضمون دی عنوان دی کم سرخط دی هغه دی په رمضان کریم کې هم خاص توګا او بیا د ژوند په هر ډګر کې د بل مسلمان زړه ګټل دا په حقیقت کې رب ذوالجلال رضا حاصلول دی. دوستانو یو حدیث پاک د ستاسو په جناب کې عرض کول غواړم او دا حدیث مبارک د دا دار قطنی شریف حدیث مبارک تے او دا اوریدلو سره تعلق ساتي او بیا د عمل کولو کې بیا انسان ته سرور او ذوق ملاویږي او بیا په دغه حدیث باندې خپل ضروری گزارشات عرض کول غواړم. حضور نبی کریم رؤوف الرحیم احمد مجتبی صلی اللہ علیہ وآلہ علیہ وسلم فرمان عالی شان دے من ادخل علی مؤمن سروراً فقد سرنی. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے دی جملے ویلو سرا د انسان ایمانی چکم وجدان دے پتہ نہ دا کم زیت پرواز کئی. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی من ادخلا علی مؤمن سرورن کم یو مسلمان چبل مسلمان خوشحال کو نبی پاک پیغام سدے فقد سرنی. نبی پاک فرمائی دا مسلمان نہ دے خوشحالہ کرے حقیقت کے نبی پاک فرمائی دا ز خوشحالہ کم گویا دا بل مؤمن خوشحال ول دا اللہ نبی خوشحال ول دی دا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دا امتیان و سارا دا خپل دا مین محبت تڑون تعلق پا دے الفاظو کے نبی پاک بیان فرمائی زما امتی چرت چرت دے دا کم نسل سر تعلق ساتھی دا کم زبان سر تعلق ساتھی. نبی پاک فرمائی جی چا بل مسلمان خوشحالہ کو اغا حقیقت کے مسلمان نہ نبی پاک فرمائی اغا ز خوشحالہ کم اور نبی پاک مبارک پا دے زبان خبر اخلاصی نہ مزید واورے. دوستانو نبی پاک فرمائی چی ومن سرنی او چا چی ز خوشحالہ کم فقد اتخذ عند الله عهدا د انسان زما په خوشاله کې د الله پاک سره یو وعده ونیوه یعنی الله پاک سره یو عهد وکړو. ومن اتخذ عند الله عهدا فلن تمسه النار ابدا. نبی پاک فرمایي چې چا مسلمان خوشاله کو هغه زه خوشاله کم او چا چې زه خوشاله کم د الله پاک سره یو وعده نصیب شوا او چې چا د الله پاک سره وعده نصیب شوا په دغه انسان باندې همیشه د پاره او د جهنم حرام دی. گویا د حدیث مبارک نتیجه دارا هوا تا چې څوک د دې خبره داوا کول غواړي چې زه معنا د الله رسول خوشاله شي دا اغه راز د نبی پاک صلی الله علیه وسلم د خوشاله راز دا دی چې تبل مسلمان خوشاله ساته. ما عرض کړه او مخ کې کمور دا کپلار دی که هر سوک دی خو چې نومې مسلمان وی
کلمہ گو انسان وی او پدے کے دا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دا ہم ندی فرمائلی چې د خپل مسلک والا خوشاله وا د خپل فرقه والا خوشاله وا د خپل جماعت والا خوشاله وا د خپل هم سوچ هم فکر کسان خوشاله وا نه نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایي چې چا مسلمان خوشاله کو کلمہ گو انسان خوشاله کو اغه ز خوشاله کم چا ز خوشاله کم اغه الله پاک سره یو وعده جوړ شو او چې چا د الله وعده او عهد نصیب شو د انسان باندې همیشه د همیشه د پاره اور د جهنم حرام دی. خلاصه اول حدیث الفاظ او اخیری حدیث د الفاظ مقصد دا دی چې چا بل مسلمان خوشاله کو اغه باندې همیشه د پاره اور دا جہنم حرام شو. زکا دوستانو یوازی منز او دستا دا عبادت پا نظر ندی کتل پکار، یوازی دخ انسانیت او دخ انسان جوڑی دو میار منز او دست او روزہ ندی. دخ انسان جوڑی دو دا پاراو او میار دا انسانیت دا دے چیتانا بل انسان و بل مسلمان خوشالوی. دوستانو کچری مونگ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آغا طویل حدیث مبارک چیزی پا سادہ و پا لندو الفاظو کے ویل غوارم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مبارک تا یو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی چی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم یو رضی ماتا ارشادو فرمائی لو اے عائشہ نن چی تسوائے زی در تمنم تسوائے زی کوما. عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سوچو کو چی نبی پاک ماتا او فرمائل چی دن تا سوائے زیدر لمنم زیدر لدرکوم تا چی سوائے دستا خبر زنن منم دستا دخلین راوتل خبر دا بزن ٹکراوم. عائشہ بی بی فرمائی دی خبر خو وزن شتا قیمتی خبر دا. حضرت عائشہ صدیقہ نبی پاک تارس کے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زبل خپل والد سے سر مشورہ کم چی ما تا نبی پاک فرمائی چی نن سوائے چی درکم نو زخپل والد سب سر مشورہ کو ما چی ما تا اغا مشورہ را کی زتان سو غوارم. حضرت عائشہ صدیقہ دربار صدیق اکبر والد گرامی پا دربار کے حاضری گی عرض کئی ابا جان ما تا نبی پاک کو فرمائل چی نن چی تسا غواری زدر کوم. اے ابا جان دا سی نجز چر تا وڑو کے سوالو نکم تا سر مشورہ کوم زدخپل حبیب ننن سو غوارم. سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک عقل فهم علم عمل تقوا اغه انتها ترسیدلی وا. ارشاد ورته فرمایا چې بچې نتا نبی پاک ته فرمایا چې ما ته د معراج د شپې درازون نه یو راز راته وایا. حضرت عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها چې کله روانې دانو والد سے ورته فرمایي اے عائشه تا ته خو به نبی پاک اغه راز وای خو دا راز چې تا تنگ کله وایي نو دې راز نه ما هم خبر کا. عائشہ صدیقہ عرض کی ابا جان بالکل تاسو تبم ز وائما. حضرت عائشہ صدیقہ دربار رسالت کی دوبارہ حاضری کی یو عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما تا دا میراج دا شپی دا رازون نا یو رازو خوایا چونکہ تاسو فرمائے زتا ننسا غواڑے زتا درکو مدرلا ننسا دا غواڑما چی مالا دا شب میراج دا اللہ چی تبارک و تعالی تاس رکم رازون شوی داغی راز نا یو راز علم ما تاو خوایا. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ علیہ وسلم دا شب میراج دا رازون نا یو راز ورطا دا خوایی چھے سوک دا حدیث مبارک مفہوم مقصد او پیغام صدا دے. نبی پاک ورطو فرمائے چھے شب میراج پشپا باندے دا رازونو دا رب زلجلال نا یو راز داو چھے سوک دا مسلمان زڑ خوشحال کی سوک دا مسلمان زڑ تا سرور او قرار او خوشحالی دنن کی پا اغ انسان باندے جنت واجب دے. اغ انسان رب زلجلال راضی کی گی اغ انسان تا رب زلجلال جنت واجب کرے دے چھے کم یو انسان بل مسلمان خوشحال کی دا پرازونو دا میراج کے زما سرا دا رب زلجلال یو رازو. چھے کلا حضرت صدیقہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ روان شخپل والد سے تا عرض کئی اے ابا جان نبی پاک فرمائی چھے یو راز دا رب زلجلال ما سرا دا شوئی
چې څوک هم د بل مسلمان زړه خوشاله کی نو هغه انسان ته به رب ذل جلال جنت ور نصیب کوي او راز داده نو حضرت ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ په دې اورېدو سره په ژړا باندې شو لور عرض کوي ابا جان ژاړه ولې دا خو خوشاله خبره ده دوستانو دا الفاظ د اورېدو قابل دي ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ورته فرمایي چې بچه چې کلا یو مسلمان زړه خوشاله دو کې جنت پروت ته نو د دې الٹا متضاد باندې لک سوچ پکار دے چې د بل مسلمان زړه خوشاله دو کې جنت ته خود دې اپوزیت مفہوم مخالف دا راضی چې د بل مسلمان زړه خفقه دو کې جهنم پروت ته زپاغه باندې جاړما نو دوستانو د بل مسلمان زړه غټل د بل مسلمان زړه خوشاله ول چې څوک ډیر زیات په حقدارانو کې قریب دی هغه زړه زیات زړه خوشاله ول دا د جنت وعده رب ذل جلال فرمایلی ده او رب ذل جلال هغه انسان باندې اور د جهنم همیشه د پاره حرام کړی چې کوم یو انسان د بل مسلمان زړه خوشاله ای او ورسره دا خبرم ضرور یاد ساتي چې څوک بل مسلمان خفه کول غواړي هغه مور څوک خفه کوي بدبخته خلک هغه خلک بدبخته چې څوک پلار خفه کوي هغه خلک بدبخته چې څوک خپل مشران خفه کوي هغه خلکو د پاره بیا مفهوم مخالف درنه هیر نشي چې هغه د پاره بیا جهنم دی دوستانو راځینن عهد کو نن اقرار کو بده باندې چې رمضان کریم کې د ډیرو صدقات او د ډیرو عبادت سره سره نن بدا عبادت مونږ ضرور کو چې هغه خپشوي زړونه چې زما او دستانه چانه پلار چانه مور چانه خور چانه ورندار چانه رور چانه مختلف قسمه دوستان اقربا چې بې ځای ځای په ظلم د وجې نه خپشوي دي راځي چې هغه راضي کو چې مونږ نه رب العالمین راضي شي دوستانو نو مونږ به په همدغې موضوع باندې خبرې تر کوو من خپلې خبرې چند لږې زیاتې شو اگر چې ما خواهش ده چې په دې دمه کې مونږ دوباره یو نعت شریف شامل کړو خو لیکن یو وړې دمې طرف ته ځو دمې نه بعد چې څنګه راشو مونږ سره حافظ نادر شاه نقشبندي صاحب تشریف فرما دی هغوی نه به دمې نه بعد یو نعت شریف اورو چرته مزه مونږ سره اوسئ واپس راشو دوستانو یو ځل بیا هرکلی او سلیمشي وایو دوستانو رب ذل جلال خالق کائنات زموږ استاسو خپل کامل رضا نصیب فرمای او کله داسې میسیجونه د نظر لاندې راشي په کتونکو کې او د ټی وی په سکرین باندې کم نمبر دی په دې باندې چې کم میسیجونه راشي یقینو کې کله نا کله زه چې کله میسیج پڑھاوم ما هغه الفاظو باندې یقین نه کیږي چې دا میسج رښتیا و دی که د ما د سترګو سم مغالطه ده څه میسجونه زه داسې وګورم چې زه الفاظ ویلو کې به هسې نه چې زما بدن باندې کنټرول رانه شي خو زه به دا ووایم چې داسې خلک هم شته چې په دې رمضان کې خپلې میندې د کور نه ویستې دي او هغه میندې اوس د لورانو کره ناستې دي د زومانو کره ناستې دي او رور بچی دې حده پورې راغلل چې هغه مور چې کومه مور دوه کاله د خپلې سینې پی ورکړي دي او هغه مور چې کومه مور دا بچی نهه میاشتې په خپل بدن کې دننه ساتلی و خپله وینه یې د خپلې بچی سره شریکه کړې وه او د خپل بدن هغه پی اغه شوده چې د سلو کترو د وینې نه اغه یو کتره د پیو جوړیږي اغه د بدن پې دوه کال د بچی لور کړی دی اغه بچینن نه اوچت شو او خپل مورې د خپل کور نه وېستا د چا په خله باندې د خپل خزه په خله باندې د خپل خواهشاتو په بنیاد باندې د دوه دریو دغه خبيسو پیسو په بنیاد باندې خپل هغه مقدس مور
چې کمی مورتا رب ذل جلال د عرش نبره او د اسمانو نبره چې کم جنتونه دي هغه را کوس کړی دي د مور په قدمونو کې خودی دي هغه جنتونه چې د اسمانو نبره دي او هغه جنتونه د مور په قدمونو کې پراته دي هغه مقدس قدمونه د کور نووزی نو حقیقت دا چې د کور نه د روحانیت د خیر د برکت د عزت او د ایمان جنازه د کور نووزی نو ما مقصد په همدغه خبرو سره دوستانو دا چې مونږ داسې زړونه خپه کوو او دا زړونه خوشحالول پکار دي د دغې مور قدمونه ښکلول پکار دي مور چې چېرته ګرځي هغه د جنت په چت باندې ګرځي که د جنتونه لاندې دي د مور قدمونه د جنت ته چت ته پاسه دي هغه مور به څوک خفه کوي هغه سپینګیری پلار چې حدیث پاک ورته د جنت دروازه ویلی دي خدای پاک د خپل رحمتونو دروازه خپل پلار جوړ کړی دی د بندگانو د انسانانو پلار دا د خدای پاک د رحمتونو د جنتونو دروازه خدای پاک جوړه کړې ده هغه سپینګیری پلار تم ډېرې دیکې په کور کې ملاویږي ډېرې کنځرې سپینګیری پلار هم اوري او ډېر بې بسه پلار په کور کې پروت وي د چایو د روټۍ غم هم هغه د خپل بچي خپل لوران ډېر داسې وي چې هغې غم نه کوي او که کوي هم ډېر په بل انداز باندې دوستانو خپلې خبرې د جذبات طرف ته لاړې نه شي خو بهرحال زه درخواست کوم دوستانو چې خپل څوک هم تاسو نه خفه دي خوشحاله که باریک وخت دی خوشحاله که هر څوک هم وي خوشحاله که راځي ناز شریف طرف ته ځو جی حافظ صاحب یبیہ طواف د بیت اللہ تمیزڑ کی گی مبارک کور د اللہ تمیزڑ کی گی ید مقامی ابراہیم سرا منزنا ور پسی صفا مروا تمیزڑ کی گی یچیڑم بے وحی جانا لورا غلی یو چکر غاری حیرات میزڑ کی گی روح او تن چپو لدوئے خوشالی گی خوگ وطن دا مصطفیٰ تمیزڑ کی گی یری آزل جنتا کی ناس طرف نغوار ما دروز خوا کی دعا تمیزڑ کی گی یہ کلت لی چھ مدینی کلا مکیتا بس ہم دغا مشا غلات مزڑ کی گے اچھر دوان تیرا شڑ لمز ولاڑوی اے اپا مزا مزا جڑا تمیزڑ کی گے تو بگار چی مراد پہ حاصلی گی دیر دمین دے سودا تمیزڑ کی گی یا تو بگار چی مراد پہ حاصلی گی دیر دمین دے سودا تمیزڑ کی گے یا دام ارمان دے چلبیک ناری وحلی میوے پلپو لپو د زمزم اوب چسکلے میوے پلپو لپو د زمزم اوب چسکلے میوے طواف کول بیت اللہ نا سوال نہ کول میں دا اللہ نا
سوال نکول می دا اللہ نا حجر اسود پا خپل شنڈو چی خکل کڑی می وے حجر اسود پا خپل شنڈو چی خکل کڑی می وے پلپو لپو دا زمزم اوب چیس کلی می وے پلپو لپو دا زمزم اوب چیس کلی می وے بیا د صفان می مرواتا رسم نکول ملو یا ذاتا رسم نکول ملو یا ذاتا او دا حجری بی بی یادونا تازہ کڑے میوے دا حجری بی بی یادونا تازہ کڑے میوے پلپو لپو دا زمزم اوب چسکلے میوے پلپو لپو دا زمزم اوب چسکلے میوے بیا مدینے توی روانا دا پلوی فضل دا سبحانا دا پلوی فضل دا سبحانا درود سلام ورتلو سرا پیار ویلی میوے پلپو لپو دا زمزم اوب چسکلے میوے پلپو لپو دا زمزم اوب چسکلے میوے دامِ ارمان دے چھے لبیک ناری وحلی میوے پلپو لپو دا زمزم اوب چسکلے میوے پلپو لپو دا زمزم اوب چسکلے میوے چھے یہ والا لمشنی جنگ لیتا دا جنت ورا نزاریتا دا جنت ورا نزاریتا زید ازان چھے دا بلال صاحب قتلی میوے زید ازان چھے دا بلال صاحب قتلی میوے پلپو لپو دا زمزم اوب چسکلے میوے چھے مل مشوے تو بگاروے کلی وطن کی دا سرداروے کلی وطن کی دا سرداروے دروز خواسرا پمینا ڈیر جڑلے میوے دا جنگل خواسرا پمینا ڈیر جڑلے میوے پلپو لپو دا زمزم اوب چسکلے میوے دامِ ارمان دے چھے لبیک ناری وحلی میوے پلپو لپو دا زمزم اوب چسکلے میوے پلپو لپو دا زمزم اوب چسکلے میوے پلپو لپو دا زمزم اوب چسکلے میوے جی تاسو ډیر ډیر مهرباني چې تاسو رااله ډیر ډیر مهرباني دوستانو ډیر زبردست نه تو رب ذوالجلال د موږ تاسو عمده مناظر نصیب فرمایو په ژوند کې بار بار دا روحاني مناظر د الله پاک زموږ نصیب فرمایو وړې د می طرف زو د مینه باد دوباره زموږ سره اوسه دوستانو یو ځل بیا هرکلی او ستړي مشي وایو د دوستانو مونږ چې کوم موضوع روانه کړې ده بل مسلمان زړه خوشحالول عظیم تر عبادتو نه دي شفقت کول محبت خورول محبت ورکول زړه خوشحالول دا د رب ذوالجلال محبوب ترین اعمالو نه دي ډېر کرته داسې شوي دي چې یو ډېر مونځ ګزاره ډېر سجدہ کون کے ڈیر تلاوت کون کے ڈیر ذکر کون کے خدای پاک دے د وجنا جہنم تبوزی چې د نور مسلمانانو زړونه خفکړي خو ډیر کرته داسم شوی دی او روایتو نه ثابت تا چې ډیر کرته هغه خلق چې کوم خلکو په ژوند کې د منځونو کمایو
د روژو د صدقې او د ذکرونو کمی و د قران کریم د تلاوتونو کمی و خو هغه ژوند ټول عمر ټول ژوند په دې باندې تیرو چې خلکو زړونه ګټلی د خلکو زړونه خوشاله کړي د وس مطابق هر چا د زړه ګټلی دغه کسان رب ذوالجلال جنت ته داخل کړي. نو دوستانو راځئ د خپلو ګڼ شمېر عباداتو سره سره موږ په دې عمل باندې په دې عظیم تر عمل باندې هم عمل وکړو چې د بل مسلمان زړه خوشحاله کړو. دوستانو موږ سره په دې خپرونې په دې حصه کې محمد الیاس قادری صاحب هم ناست دی چې هغوی په دې عمر کې چې تاسو به خپله ووینئ وګورئ ماشاءالله شاعر هم دی او د شعر د هغه د ژوند مشغله ده او نعتخوانی کول او نعت لیکل د هغه د ژوند مقصد او مقصود دی. الله پاک د محمد الیاس قادری صاحب په علم عمر کې برکت واچي او هغې ته پروګرام کې هر کله سټریمه شوی او هغې نه به نعت شریف اورو. خو دوستانو صرف یو حدیث مبارک پیش کول غواړم بیا نعت شریف ته ځو او بیا په دغه باریک ساعت کې باریک وخت کې د رب ذوالجلال په درگاه کې لاسونه اوچتو بیا به انشاءالله العزیز دعا غواړو. دوستانو چې کوم حدیث مبارک زه ستاسو په جناب کې ویل غواړم او دا د خپل موضوع د سرخط اخیری حدیث لوستل غواړم دوستانو هغه دا چې سرور دو عالم نور مجسم شفیع معظم صلی الله علیه و علی وسلم حدیث پاک دی. نبی پاک فرمایي عن الحسن ابن علی عن النبی صلی الله علیه و علی وسلم حضرت حسن المجتبى رضی الله تعالی عنه د خپل نیکه جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک نے روایت کی فرمائی قالا نبی پاک فرمائی من موجبات المغفرت اگر کارونا چکم و کارونو باندې رب ذوالجلال انسان ته بخنه ور نصیب کی نبی پاک فرمائی چې اغه سیزونو کې ادخال السرور علی اخیک د بل مسلمان زړه ته خوشحالي د نن کول دا د بخنه په کارونو د بخنه په اسبابو کې یو لوی سبب دی چې د بل مسلمان زړه خوشاله کی او اغه ورځ د چا نه هیر نه وي چې نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک په کور کې د سالن روټۍ خوراک سکاک د پار کور کې سهم نو چې کله نبی پاک د خپل کور نه بهر شو او په کور کې سهم نو د خوراک د پاره چې نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک واپس کور ته تشریف اوری او فرمایله الله اکبر. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کور کې څه خوراکي او څه وړه څه خور د نوش سیزونه ولیدل. عائشه بیبي ته ارشاد فرمایي اے عائشه دا چا راوړي زه چې تلم خو کور خالی و دا سیزونه دا چا راوړي. حضرت عائشه صدیقه رضی اللہ تعالی عنہا عرض کوي یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ نه علاوه هم داسې څوک شته چې موږ کور ته سیزونه راولیږي. مقصد دا چې حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ رالیږلي. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم د رحمت لاسونه اوچت کړل دعا کوي اے رب کریمه زه د عثمان نه راضی یم تم ترې ناراضی شه. دوستانو دا هغه د زړه د ګټلو والا دعاګانې دي چې د چا زړه د وګټلو بس یقینو کې دوستانو چې په دې کې کم سرور دی چې بل مسلمان خوشحاله کې په دې کې چې کم خپله خوشحالي پرته ده د بل کور په آبادېدو کې چې د کم د خپل کور آبادی پرته ده د بل انسان په مخ باندې خندا راوستلو کې چې کم د خپل مخ خندا پرته ده. دوستانو تاسو یقینو کې چې حقیقي کامیاب هغه انسان دی چې د انسانیت قدر یې وکړو د بل مسلمان قدر یې وکړو د بل مسلمان عزت او احترام قدر یې وکړو د بل مسلمان په خوله باندې خندا راوسته دا دنیا هم خندا ده دا انسان به په قبر کې هم خاندي دا انسان به انشاءالله العزیز په جنت کې هم خاندي. موږ سره جناب حضرت محمد الیاس قادری سے تشریف فرمائے راضی هغوی نه یو کلام اورو. جی الیاس بھائی صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ کلا بما پسلام گنبد خضرا تقتل کلا بما پسلام گنبد خضرا تقتل
کلا بما دے سانا تو دا مولا تقتل کلا بما پسلام گمبد خزرا تقتل کلا بما دے سانا تو دا مولا تقتل کلا بما پسلام گمبد خزرا تقتل چرت کی زجر تروزا دا محمد مدنی چرت کی زجر تروزا دا محمد مدنی و مہران چبا میں مسجد قبا تقتل و مہران چبا میں مسجد قبا تقتل کلا بما پسلام گمبد خزرا تقتل کلا بما دے سانا تو دا مولا تقتل کلا بما پسلام گمبد خزرا تقتل او درود سلام تا ولارزا نزد جنگلی سروم درود سلام تا ولارزا نزد جنگلی سروم پایا کل گرانا واچی ما رسول اللہ تقتل پایا کل گرانا واچی ما رسول اللہ تقتل کلا بما پسلام گمبد خزرا تقتل کلا بما دے سانا تو دا مولا تقتل کلا بما پسلام گمبد خزرا تقتل او دا زما هیس نو کمال د غهسان دربو دا زما هیس نو کمال د غهسان دربو پکوزو سے گم محبوب کبریا تقتل چپکوزو سے گم محبوب کبریا تقتل کلا بما پسلام گمبد خزرا تقتل کلا بما دے سانا تو دا مولا تقتل کلا بما پسلام گمبد خزرا تقتل او امیل گلاب دا یقیدت می پرشندل گلونا امیل گلاب دا یقیدت می پرشندل گلونا امیل گلاب دا یقیدت می پرشندل گلونا ما عربی آر تقتل او خلق ما تقتل ما عربی آر تقتل او خلق ما تقتل کلا بما پسلام گمبد خزرا تقتل کلا بما دے سانا تو دا مولا تقتل کلا بما پسلام گمبد خزرا تقتل واہ جی واہ سبحان اللہ سبحان اللہ نن چکم ناتخوانان مونگ سر خبرونه کې شریک شول حقیقت ته زړه د کومی نه ناتخوانی وکړه الله پاک د دې دواړو په آواز انداز کې برکت نازل فرمای او دوستانو تاسو به وینئ ګورئ زه یو سیستر ډیر زیات خوشحالیږم چې کله زمونږ نوجوان کول او الکان راضی او د الله پاک مدح سرائی کوي د نبی پاک صلی الله علیه وسلم په دربار کې ګلهای عقیدت وړاندې کوي په دې باندې زه ډیر زیات خوشحاله شم چې الحمدلله
د رب ذل جلال کرم نوازی دا چې په نوجوانانو کې هم داسې ژب شته چې په هغې باندې د الله پاک حمد او د نبی پاک نعت پاک شریف وړاندې کیږي. بیا تیر په تیره تاسو ولیدو الیاس بهی چې هغوی نعت شریف هم وړاندې کو او دوی په خپله باندې شاعر هم دي او کلامونه لیکي او خپل مشغله د ژوند د حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک مدح سرای کول دي. الله پاک دمو مستاسو همیشه د پاره خوشحال او آباد ساتي او سمره کتون کی دي. امید لرم چې د دعا د پاره بټول په ناست وی او راځي درود شریف او د درود شریف نه بعد به دعا طرف ته راځو. اللهم صل علی سیدنا ونبینا وکریمنا وحبیبنا ومحبوبنا ومأوانا وملجانا محمد مبارک وسلم وسلم علی امین. الحمدلله رب العالمین والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته أجمعين. يا رب كريم زمونغا هميشه دا پارا پا دي ساعت كي دستا سر دا ملاقات دا لدل او ردل پا خبل بارگاه كي قبول و مقبول فرمائي. رب ذل جلال زمونغ استاسو دا دين پوها نصیب كي رب ذل جلال پا دين اسلام بان زمونغ لا عمل كل توفيق نصیب فرمائي. رب ذل جلال دا مونغ لا د بل مسلمان د خوشحالی دو توفیق راکی. رب ذل جلال د بل مسلمان د خفه کېدو او د پریشان کېدو نه زمونږ په امن او امان کې وساتي. رب ذل جلال څومره مسلمانان دي زما بندې ناچیز نه او ستاسو نبی دعاګانې غوښتي وي. رب کریمه که چا اولاد نشته صالح اولاد ولا ورکې د چا کور نه دی آباد کورونه آباد کې د چا خپل کورونه نشته خپل کورونه ولا ورکې د چا روزګار نشته روزګارونه ولا ورکې د چا روزګار شته نیک او د حلال او برکت پکې نصیب کې. رب کریمه د چا څه قسم نیمګړي دي ټولو نیمګړي پوره کې. رب کریمه د دواړو جهانو خوشحالۍ زموږ نصیب فرمایې. رب کریمه د کرونا وبا نه موږ محفوظ وساتې څوک ترېنه محفوظ وي همیشه محفوظ کې. رب کریمه څوک ترېنه وفات شول شهادت یې قبول کې. رب کریمه څوک پکې مبتلا دي کور کې کرنتین دي په هسپتال کې دي رب کریمه ټولو مریضان له صحت کامله عاجله ورکې. رب کریمه د ستا د قهر څپېړه ډېره ګرانه ده. رب کریمه موږ په قهر څپېړه د قهر څپېړې نه موږ په امن امان کې وساتې. رب کریمه د دنیا د عذابونو نه د بدې ورځې د سپېرې ورځې نه موږ وساتې. رب کریمه د قبر عذابونو نه موږ وساتې. رب کریمه د آخرت کې د حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم شفاعت کبرا زموږ نصیب کې. د آخرت عذابونو نه موږ وساتې. د سختو امتحاناتو د حساب کتاب نه موږ وساتې. رب کریمه په دنیا کې څومره خوشحالۍ دي زموږ نصیب فرمایې. رب کریمه د نبی پاک په تعلیماتو باندې عمل توفیق زموږ نصیب کې. رب کریمه د نبی پاک صلی الله علیه وسلم د نفرمانی نه رب کریمه د ستا د نفرمانی نه موږ په امن او امان کې وساتې. رب کریمه د ستا په دین باندې موږ د تلو توفیق زموږ نصیب کې. اهدنا الصراط المستقیم صراط مستقیم زموږ نصیب کې. رب کریمه موږ دیر شوې دعاګانې هم قبولې کې. دغه دعام زموږ قبول و منظور کې. رب کریمه راتلونکي دعاګانې هم قبول و منظور کې. رب کریمه موږ به څه دعا وي زموږ ژبې ګناهګارې د غیبت او د درو او د تهمتو نه ډکې ژبو باندې موږ کمې دعاګانې وکړو. رب موږ له حیا راځي. خو رب کریمه د ستا حبیب چې کمې دعاګانې غوښتي هغې دعاګانو کې موږ ته لویه برخه نصیب فرمایې. د کومو سیزونو نه امن و امان غوښتې رب کریمه د هغې سیزون نه موږ ته امن و امان نصیب فرمایې. اخیر کې دعا دعا کوو رب کریمه موږ کامل صحت نصیب کې کامل ایمان نصیب کې د ایمان زوال نه مو ساتې. رب کریمه موږ نه داسې راضي شي چې بیا ناراض نه شي. رب کریمه موږ باندې ډېرو خلکو احسانات دي د ډېرو حقدارانو موږ باندې حقونه پراته دي. رب کریمه څوک ژوندي دي هغوی له په ژوند کې برکت ورکې چې څوک ترې رانه وفات دي. رب کریمه د هغوی په قبر کې انوار او تجلیات نازل کې. د هغوی خیر او برکت زموږ سره په ژوند کې په قبر او په آخرت کې شامل حال وساتې. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه سیدنا و نبینا محمد و آله و اصحابه اجمعین برحمتك يا أرحم الراحمين.